السلام علیکم ګران قدر مندوز خالد یاسمین نن په داس لوکیشن باندې ناسې مچ په هغه لوکیشن ډیر لوی لوی ستاران دلته موجود دي او امید لرم چې دا ستاران تاسو پیژنه کوسی خو دا غوی مزید خبرې او دا دی فلم حوالی سره اوسو ته پوښتنه نه کول غواړم نو تاسو ما سره اوسئ د ټول نړۍ خو د یار دشمن په دې سایډ باندې موږ سره یو داسې هیرو ناستی چې همیشه لږ دغه په باره کې یو خبره کوم چې یو بهترین آرټسټ یو بهترین ډایرکټر او یو بهترین انسان نو هغه صرف یو کس کې دي شي او جی بالکل تاسو مو پیژند ارباز خان السلام علیکم السلام علیکم جی ٹھیک ارباز صاحب خیر تاسو ٹھیک ٹھاک ماشاء الله ساسو فلم دی تاسو پکې هیرو مې او سره ډایریکشن هم ساسو دی د فلم حوالی سره ګران قدر مند دا یو سو خبرې یار دشمن فلم نوم دی د اختر فلم دی دا بیسیکلی یو فیملی سټوري دا د دوه وروڼو دا کہانی دا او بیا دا غي ترمنځ د عمر مینه وی محبت وی او بیا هغه اختلافات راځي نو دې کې کریکٹر هم داسې وی چې هغه ډېره موده پس پر سکرین باندې به راځي لکه آصف خان صاحب دی جمیل بابر صاحب دی او ډېره موده پس دا زموږ لیونګ لیجنډس دي او خلک دوی ډېر مس کوي نو ما سره دام ذہن کې اوسي یار دوی ما سره دي او بیا نور آرٹسٹان دي لکه جبل صاحب دی زیم عائشہ ناز میڈم دتا سوی جہانگیر صاحب دی نو هر سړی چې په خپل ځای لږ ایزی اور لگ جسٹیفیکیشن اثر اغا ایکسپوز شینو دا دے ڈائریکٹر دا پارا دے رکھا اربا سے ہمیشہ لم گدا ہو ریدل دی چکم فلم کی ڈائریکٹر دی اوغا پکی ہیرو بھی نہ کوشش کی چ زما کریکٹر دے ڈٹول نہ کھئی خدا سدا سے نہ کرے او ولی نو سس کدا ویم جو گرا یو ڈائریکٹر دا پارا فلم چ دے کنا اغا بالکل دا الواد پشان نو اغا خپل الواد کے فرق کول نو دا زویم چ خپل کار سره نه انصافی کول او ټولو کې بنیادی چې کوم زما د کامیابی او راز دی هغه دا دی چې په زه په انصاف باندې فیصله کوم مبنی ده زما فیصله بالکل په انصاف باندې یار دا یو کریکٹر دی دا یو سین دی د دې دا سم اپ جوړیږي دا فکر دا کم کریکٹر جوړیږي زه بیا ذاتیات ته نه ګورم زه هغه کریکٹر ته ګورم هغه کریکٹر د بل هیرو وي کې د هیروین وي هغه مخامخ هغه جملو مغا دا کوي د میوزیک حوالی سره خبرو کوم چې میوزیک هم یو ډیر اهم زلری په فلم کې نو د دې میوزیک حوالی سره یو څو خبرې میوزیک بالکل اکثر مو خدا کو چې بس میوزیک پہله جوړ شي یا کله د سی وی جی مارکیټ کې یو غانا هټ وي هغه مونږ روچا د خپل فلم کې واچو خدا واحد د سی فلم د سی مونږ د دې میوزیک چې کوم دی هغه بالکل سکرپټ په حساب جوړ کړی دی دې کې چې زمونږ کې ټپی دی کوم د کور والا چې کوم یو مینا محبت ته د فیملی سره خپل کې کوم بونډینګ دی دا هغه پیسې مونږ هغه ټکی لیکلې دي د یو بل سره د مینې د محبت د ژوندون دروازه شپې د مینې سلسلې د ژوندون دروازه شپې د مینې سلسلې خدای دې نکړي چې زمون منس کې راشي فاصلې خدای دې نکړي چې زمون منس کې راشي فاصلې خدای دې نکړي چې زمون منس کې راشي فاصلې خدای دې نکړي چې زمون منس کې راشي فاصلې د ژوندون او بیا یو ټایم کې چې اختلاف راشي ما غټي کې بیا مونږ لږ په افغان کې ویلې دي دا شی چې کوم دی کنه دا فلم سره ډیر زیات لینک کی دي زموږ میوزیک هم رئیس باچا سے برخه میوزیک ور کړی دی فرید بای چې کوم دی دا وی شاعر دی لیکل ډیر کړی دی او دې کې بیا چې کوم دی نو وصال بای ډیر ښه پکې خپل आवाज دغه کړی دی نو لکه دا یو گلدسته وی دیکې چې څومره خوندور ګلونه مختلف کلر کې راشي هغه نور خوند کوي جی بالکل سینه چې میوزیک په خپل ځای باندې خدي او ډایرکشن په خپل ځای خدي نو یقینا چې د دې مکالمې او د دې ون لاین بم سب هنرمند وکړي کنه جی بالکل او ون لاین او سټوري چې ګمدا کا د کلی مراد صاحب دا او چې کم دې نو بیا دې کې مونږ خپل هم ډیر زیات چې کم دې مهنت کوو ځکه کلی مراد صاحب بیک گراوند د پنجاب نه دی او وی خدای دومره ماشاءالله سکور دې دومره خو او غړ غړ فلمونه لیکل دي او بیا دې کې اوسو خبره دې سره چې جګه زمو پښتو کلچر سره لګنا میچ کیږي نو هغه کې مونږ لګ دا وی اجازه سره بیا منورینګ کو پغه خلګي دا که چې زمو خو خاور ده زمو خو کلچر دې مونږ په دې خبرو زیات اربا سه همیشه خدا خبر مونږ منلې دا د منلو دم چې اډیټر هم نیم ډایرکټر هي ها جی بالکل انګریزی کې وایي چې لاست بٹ ناٹ دی لیست لکه کوم ذکر چې مونږه خیره کې کو دا مطلب دا نه دی چې دا غي ویلیو یا دا غي قدر کم دی او مطلب دا دی چې ایڈیټنګ یو د څه شوبه ده چې کزه یو ډایرکټر ک ډېر هم خپل فلم ایکسپوز کیا یو سین ډېر هم خپل پکچرایز کیږي هغه ایڈیټ صحیح نه شي
خپل پنچ باندې هغه شارټس رانه شي نو هغه د هغې هغه معنی چې کوم دی نو هغه نه کنوے کیږي. نو ایڈیٹر زموږ چې کوم دی ستزادہ هغه ډیر ماشاءالله کمپیٹنٹ سړی دی, ډیر قابل انسان دی. او بلکې زه اکثر دا وایم چې زه خو هغه سره کله کینم هم نه, هغه دومره ماشاءالله پوه دی چې هغه ته پته وي چې یار دا شارټ دی نو دا به هم دلته لګي. اکثر یو ګیله مانه کوي چې ستاسو د فلم فوټیج ډیر زیات وي. نو زه ورته وایم یار ګوره, موږ خو یو قوالی دپاره کار کوو, خو دا دی چې هغوی ته کریډیټ ځي چې هغوی ټول شارټونه لګوي او ډېر جسټیفیکیشن سره لګوي. نو زه هغوی ته وایم چې لکه زما چې څومره سوچ وي که نه, تاسو د هغې سوچ نه ابف کار کوئ, ښه کار کوئ. یار بس ډایریکشن خو تاسو وکړئ, چغې سوري مو وخې, خو چې کله جنۍ په سکرین راښکاره شي هغه ښایسته وي او بیا هغه ښایسته پرفارمنس کوي, ډانس کوي, نو د دې شاته به چالاس وي. بالکل آو جی, ولې نه دې کې خو چې کوم دی نو ډریسونه دي. او ابا بول چې کوم دی زمونږ پروډیوسر, ګوره یو خبره ده که ډایریکټر ډېر هم ښه وي که نه, که پروډیوسر ورسره ښه نه وي او هغه په فلم باندې نه پوهېږي نو فلم ښه نه شي جوړېږي. زمونږ چې کوم پروډیوسر دی محمود بابو صاحب او برس بابو په نوم باندې کافی مشهور دی, بابوس کلیکشن د هغوی پوتی کم دی. نو نو ډاؤټ چې فلم کې چې کوم رنگ وي او د فلم چې کوم یو ماحول وي او هغې کې چې کوم یو کلرفل اټماسفیر وي هغه بالکل د هغوی کریډیټ دی. او جیرے ہوئی ورسرا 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 ہیرو ہم دیو سجا ہوئی آگا میچنگ کپڑے ور کی یا کنٹراسٹ کے سور کی. نو بلکہ داؤس منگل تھا گانا کون ہے شوگران کے پواؤ روکے نو جینے گرین ڈریس ہو ما سره گرین نو ما آف وائٹ وا چلو نو بابو سے براو ما تی دا ہوٹل بد لگی نو ما یار سو کما یہ نه دروڑے نو دی خپل گرین اچو لے ما تی دا تا واچوا نو مون پوا ورو کی شکم تے نو یو بول سره جامی بدل کی نو دا دا گئیو یو لگن دے کار سرا او ډیر چې تاسو سمرا ڈیمانڈ وی هغه بالکل پورا کی او دا یو ډیر ښه خبره ده. دا سه پروڈیوسران په کار دي. بابو سے د مبارک خیر مونږ دا مرګل دي چې جنې کې خبرې دي چې الکانم هغه سره په پروډکشن کې ډیر زیات خوشالي کاغه کیمرمن یې څنګه چې زموږ غره دي دا فلم کیمرمن دي دا غي هم لږ ذکر کول پکار دي. بالکل دي, ولنه ټي او پی ډایریکټر اف فوټوګرافي هغه خود سه یو شیو شوبه دا ډایریکټر اونن سوا او کیمرې دې سې چې دې کې مانیټرز تا پخوا هغه زمانہ وی چې ایک بسره مانیټرز نو سره یو زوم دغه بلګې دلو او کیمرمن باغینا په یو ستر ګارډ سے ایکسپوز کړ. لکه مونږ وی چې دا دومره یو اهم شوبه ده چې مونږ یو فلم په دوه سترګو ګورو او کیمرمن یې په یو سترګې ایکسپوز کړ. نو دا دغه قابلیت دی. مونږ راځو ناصر صاحب چې کوم زمونږ کیمرمن دی, نو ډاؤټ ډېر محنتی سړی دی او ټولو کې ښه چې کوم دی هغه هم پوهېږي په دې کار. هغه مونږ ته دومره دغه راکوي که نه هینټس راکوي اکثر میوزک کې سر داد سے زیادہ سے زیادہ سے دینا یار تو اپریشیٹ کوم چی واقعی دا یو قابل سڑے دے میوزک مائنڈڈ سڑے دے او پکار کوئی دا میوزک خبر مو کنا میوزک اسنگے چماتا اس تو وقتیں او ویلی چیرے پر میوزک کی چی جنے پرفارمنس کی نو دا اگے دا پارا ہم یو استاد پکار کوریوگرافی بالکل ڈانس ماسٹر سے مو چاتا وایو دا ڈانس سے مو تو سو کئی کالو زمیر عباس کالو دا ظہور سے اللہ دے وکی دا کوئی زویرے او ډیر محنت کړه دے بالکل نو ڈاؤٹ د پلان روم ورسره خو هغه خپل قابلیت باندې خپل ځان چې کوم دی نو هغه مخکې راوسته دی. او ټولو کې خبره دا چې ډېر عجز دی چې ته ورته سم ووایې چې یار دا شارټ دې سره نه دی دا ترې میچ کېږي نو ود ان نو ټایم هغه تاسو ته نوې سټیپ جوړی او هغه ښه لګي. اربا صاحب, یو آرټسټ چې کله یو مکالمه وي په خوله باندې خداغي شاید د هغې یو لیکوال بالکل صفا ستھرا او یو اگر نہ پتولا ڈائلگ لکھی کم چی یو فلو کے مراضی دا ایکٹر پہ جب ہم ڈر کرا جی اور پاگے کی یو نفاست ہوئی یو خواہستگی بھی پکی یو شائستگی بھی پکی نو رائٹرانو په شاندا نه چې هغه پکې فضول خبره یا صدا سے لږه خبره کنه چې لکه زمون په معاشره کې هغه نه وي او بس هغه یې طریقې په اندازان په دغه کړه د کوزه د دې بالکل حق کې نو تجات سے یو د سر رائټر دې چې هغه واقعي سکرپټ په حساب د سین په حساب ہوئیږي او تا ته دغه پوره یو سمندر چې درته دې کنه هغه ته په یو پوزه کې باندې ډیر او بل دا چې کافی ټایم پاس تاسو په خپل فلم کې ایز ا ډایریکټر اوس دوي مچی یو کومیډی ټچ هم ور کړی دي. کومیډی خو زه همیشه ساتم دي, خو دې دغه سي چینج دي. کومیډی خو زه همیشه ساتم دا خو د فلم دومره مین حصہ ده. پوره که فلم کې نور خو دا غین علاوه نور څه نی ټریجیډي خو خامخاوي هر سړی پاکپور کور کې دومره پریشان نه دی د ملک حالات دي
کور کم جڑی گی نو چھ کور دا ہا سینما حال ترہ کی ال تم منگو جڑو نو چھ فائدہ نو منگو چھ یو کتن کے چھ سینما حال ترہ زید و درے گھنٹو دا پارا نو آگوی تم منگو دس ماحول ور کچھ یا غی اقپل اگا ٹول ٹینشنو نا دا غد بلکل ہیر کی او یو ماحول انجوئی کی نو منگ دے پیرا چھ کم دے نو دام زما فیصلہ وا علی جمال دا منگو دیر کا آٹس تے او اکثر باگوی دے وال وال رونو کول ویلن سر برستو ولاڑو ما دا هغه هغه یو چې کوم کیپبلټیز هغه ما پک کړل چې ما یار ته کې ډېر سپارک شته سم د خپلو غره برانه جوړ کړې ما یار ته تا باندې یو بالکل سولو کیریکٹر کوم د کامیډي هغه بالکل ماشاءالله هغه ډېر ښه کړی دی او تاسو پرې ګورئ چې ډېر ډېر خوندور نو بس ډایرکټر خو مغه کنه چې هغه کله یو آرټسټ وګوري او د هغه هنر هغه ته ښکاره شي اگر کڑی نے میں ہوا تھا کارے شو بیا گی ناگی کار بکلی خو سر یو اخری چ بس داس پلے دا پوس کما اگا دا جی دا وال ٹکور چ کم داتا سو پدی فلموں کے کرے زم کا درما اکثر لگوری دا یو مخلو خدا بل مخلو خی نو دا ہم تا سر د دی سو یو دی وی ہنر من بوی نو تا سو بنس کرے بالکل ہی دا ہم یو ډیر اہم شو بد زم دا فلم ایکشن اور فائٹ او دا دی انسٹرکٹر دا شان دیو خان یو ډیر خ انسان یو ډیر نفیس انسان او خپل کار سر ډیر مخلص انسان او ما په خیال چې که زما ډایرکشن کې یو دیرش فلمونه دي نو ما سره یو فلم دا نه بغیر کړی دی کوم څه دا غوی ډیټونه څه کلیشیز مسله وه نو زه خو دا خپل ټیم نه بغیر کار نه کوم او هغه یو چې کومه خوبي ده هغه دا دی چې هغه که چېرې کار نه وي نو هغه داسې نه کینی هغه نور فلمونه ګوري سټڈی کوي دنیا کې څه کیږي حالانکه هغه فیسیلیټیز موږ سره نشته او د هغې نه باوجود هم هغه خپل چې کوم یو قابلیت دی هغه تاسو ته ښایي زمون فلم کې ډایرکټ پروډوسران وایي چې یار ایکشن پکې نشته فایټ پکې واچو وو کې موږ سره هغه ماحول نه وي موږ ایگزامپل یا مثال ورکو د انډیا د فلمونو د هالیوډ هغه نور دغه کې کار کوي موږ ډېر غربت کې کار کوو خو په هغې کې هم چې زمونږ د ټیکنیشینان دي فایټ انسټرکټران دي دوی دومره ښه کار کوي نو یقینا چې دا د هغوی قابلیت په دې فلم کې هر یو آرټسټ په خپل ځای باندې ډېر ښه کریکټر کړی دی که هغه هر یو هنرمند په خپل ځای باندې ډېر ښه کار کړی دی که هغه کیمرمین دی که هغه هر یو شوبه دم کی خو په دې کې دوه هیرې تاسو درې روح کې دي ډېر سینیئر زموږ دوه موږ زه ته هیره ځکه ویلی شم چې دا هغوی بل بدل لاندې شته یو قصه سوالی صرف دي ماشاءالله بسری زموږ یو بل د دوی متعلق چې دومره په یخنۍ کې دومره په بیماری کې هغوی راغلو او دا پرفارمنس یې کړو دا هغې په حق کې بس یو دوه خبرې پکې خوږې بالکل جی ګورئ دا خو یو اعزاز خبره ده لکه الله تعالی زه د الله تعالی ډېر زیات شکر گزار یم چې هغه ما ته دا یو دغه راکړو چې دی سینیئر سره ما کار وکړ لکه دام یو ما کریډیټ چې یو ما سره د څلور واڼو هیروګانو په یو فلم کې کار کړی دی لکه جبگل صاحب دی شاهد صاحب دی جهانگیر صاحب دی او زیما د دې نه پہله دی چارې فلم کې په یو ځای کار نه دی کړی زما فلم کې دی کار کړو دا یو کریډیټ ای او بیا داسې لیجنډز لکه جمیل بابر صاحب موږ به چې واړو موږ به د دوی فلمونه کتل نو هغوی ما سره پہله ځل په فلم کې کار وکړو او زما ډایرکشن کې کار وکړو دا هم زما لپاره یو اعزاز خبره وه ډېر نفیس انسان دی ډېر ښه آرټسټ دی بیا موږ راځو خپل والد صاحب ته هغه خو موږ یو داسې یو ستاره دا یو داسې انسان دی چې بس موږ ورته ګورو او د هغوی د قدمونو چې کومه خاوره ده که نه د هغې صدقه کې ما ته لږ ډېر محبت مینه میلاو شوې ده د دې خلکو نه او باقي کار په ټول کې خو ما په خیال چې زه خپل ځان په خپله ډېر خوشقسمته ګڼم چې داسې فن دی او بالکل او پکارم دا ځکه چې دا وی نه مت بدل نشته الله دې ولې جوړ ورکړي تاسو د دواګانو لپاره هم او زموږ د انډستری لپاره هم او ګران قدر من دوه ډیر خوږی خوږی خبرې در باندې نه وری ته اوس په اخر کې صرف دا وره چې دا فلم با لګي په کوم سلیما باندې او په کوم تاریخ بلیږي په کوم موقع باندې بلیږي خو دا دی وینا نه مخکې با اربا صرف زموږ لږ صفت کوي خالد جی په بارا کې خو دا وایم چې یو خو د دوی خندا ماشاءالله ډیر مشهور ده او دوی نه پہله چې کوم دی مونږ به اکثر دوی باندې ډبینګ کوو دوی ما سره پہچان دا و چې دی ډبینګ ډیر ښه کوي د دوی ووکل ډیر ښه دی بیا چې کله دوی فلم کې کار وکړو او مونږ سره سکرین شیر کړو نو یقین وکړي چې هغه ایکشن ریئیکشن والا خبره کې تاسو ډیر هم ښه ایکشن ورکې کې ریئیکشن کړي هغه بل ایکټر لاندې پاتې شي نو خالد جی داسې یو ون ان اونلی سٹار دا چې ووکلسٹ هم ډېره ښه ده ادایګي ډېره ښه ده آرټسټ ډېره ښه ده انسان ډېره ښه ده او داسې آرټسټانو سره زه ډېر کمفرټیبل یم نو الله مو لره جي الله مو نور هم عزتمند کړي نو دا زما د ټیم حصه ده دا ټول چې کوم خلک دي
او بس دا دوا کوم فلم چیز. فلم به د خیر سری په کوم سلی مالکی په کوم موکو ولیکي داز مقدر فلم دی یار دشمن نوم دی په اخبارو کې اختر صابرینا سینما کې بریلیس کیږي ان شاء الله تعالی د اختر پر نو کوشش مکړه دی مهنت مکړه دی باقی دی الله پاکي برکت واچي تاسو کتون کو نه دا خواست چې راشي خپل ملګرو سره راشي فلم وګوره وګوره نو بیا چې تاسو سره راځه هغه زموږ په سر ستو ډیره مننه آباد سه او په ایڈوانس کې محترم بار ډیره مننه قدرمندو زموږ دربار سه پګي پګي خبرې د دې چې سمرا د خپل ټیم په باره کې تاسو راته هغه تاسو قتل نو یا ساته چې په وړو کې اختر باندې غټ فلم او هغه دی یار دشمن په صابرین اسلم خیبر بازار کې نو کتولې خامخاره شي او بیا خپل رای به اربا سیب سره خامخا شیر کوي چې اکثر موږ په دغه سلیما کې په دغه سټیج باندې دوی وینو زه به دنه په سټیج ته پوسکم او استاد په مهمه وته پوسکم نو خامخاره شي صابرین اسلم د لا پامن.